زیو داسی اداکار راوړم او هغه اداکار زستا سو پدرون استقبال کې راوړم دا یو داسی اداکار دی چې دا زموږ د پاکستان ډېر لوی سرمایه ده نو ورکی خدرون استقبال هغه ده مله هر سٹیج شو باندې مله زنګ چې څومره شوګانې شي دا خبره ما کړې ده چې کېدی شي تاسو دا زومره چې دا فیسونه زه ګورم دا شکلونه ګورم نو دا ټول تاسو زما د بچو په ځای یې خبر نه شي نه حقیقت ویم که نه نو زه دا خبره کوم نو ما نه چا تپوس وکړو یار وایي رښتیا رښتیا وایه مله ستا څومره عمر دی که نه نو زه دې تپوس دوکمه زه یمه نه ته ما نه دا تپوس مه کوه چې ستا څومره عمر دی ته ماته وایې چې ته د څومره عمر یې وایي زه زه د پینتیس کالو د پنځه دېرش کالو یمه مهر زه دې نیکه کېږم د خدای نه پخته شکر دی نن دې د دوی په مخ کې حقیقت نه نه حقیقت نه تا ته ځکه نه وایم چې بس په خپل اړه کې پوه یې نو خبره دا ده چې زه دا خبره کوم چې داسې زه دا واقعه زه هر ځای کې وایم مهم داسې یو اسلام آباد ته تللی وم نو مړه خو دې کې ماشومان هم راغې نر او ښځې رانه راتو شو او دې کې یو بوډا را او بوډا داسې بوډا نو زما ته وایي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام فخر سنگ بابا خی طبیعت ته خی وی زما دې خوښې په ایمان نه چې دې زیات مې خوښې مې بس خدای دې چې نو ته نصیب کړې چې زه دې خوښې ما ویله ته په خدای ځبال کې نه ولې نه کوم مخامخ او په خدای به څنګه دعا کوي وی ولا مونږ دومنه دومنه چې تا دامې بم کتل بیا مې د لاس نورې واخوا ته مې بورله مې ته خو خدای بخلې مونږ مغر بوزان سره کنه خجې نه وایه کنه اسمعیل صاحب دا راته وایه چې د ټول نه زیات جنګونه په کوم ځای کې کیږي د ټول نه زیات جنګونه د ټول نه زیات جنګونه زما په کور کې لکه تا سره روزانه زما جګړې کنه پکار ده شو ما دا دا پټول نه دا ګوره ډیره سخته ګنا ده صفا خبره خو خبره خو مې خلاص نه ده کړې ګوره ها دره تو وای کنا سلو سوالې زما وای وای دره تو وای چې د ټول نه جوړ کوې پکم ځکه دي د ټول نه جوړ کوې د ټول نه جوړ کوې ویم شپیته کالو شو ورولو اوډ کیږي نه ها یو بل سوال ته پوسته نه کوم او وایا درا تو وایا چې از مری بچی روډیو کوګی اچي دا اوس دا کار دې د ځنګل بچا دې چې هغه چې یو ک بچی روډیو ک هغه روډی هغه نه چا غبلار ته پوسو دا څه دپې ځان په کوټ را کوس ها زما اخیری سوال دادی هوایا چې دا می خو دا غیانو خو تریوی کنه غیانو خو تریوی اوا دا می خو دا غیانو خو تریوی اوا خو سو تریدا ته مزه خو سو خو تری اوا وګورښتبه